أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. جران مينوالو السلام عليكم. زين استاسو كوربا النيمر سبحان برنامج زما كلي زما پہچان کی چکم ملما نن سر موجود دی دوی د الکوالی راسی د پاکستان پی پرس پارٹی سره منسلک دی او نن هم د بٹو نظری سرا هم هغه شانتی ولاړ دی جناب حاجی امداد اللہ خان چمکنی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب مونږ تاسو ته خپل پروگرام کې هرکلی وایو. ډیره مهرباني ډاکټر صاحب. دا راته وایي چې پیپلز پارٹی ته ستاسو راتګ څنګه شوی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. پیپلز پارٹی خو زما ډېر وخت شوی دی، ډېر کافي وخت شوی دی، خو چونکې هغه وخت کې زما دلته په کلي کې مشران ډېر په پیپلز پارٹی کې وو، خو په دې سره وي مونږ ورسره خپل الله ځله کوله. نو د دې کم از کم چې اوسون 45-50 سال چې په دې پارټۍ کې مونږ یو. صدر صاحب دا راته وایي چې ستاسو پارټۍ نه ډېر خلک لاړل پارټۍ پرېښودل، تاسو هماغه شان د بټو او د شهید بیبي نظرې سره ولاړ دي، د دې وجوهات څه دي؟ وجوهات خو دا چې زما خپل دغه چې کومون د ذوالفقار علي پټو مرحوم هغه زما ډېر خوښ لیډر او ډېر دغر لیډر مې و، هغه دغه نه تر نن تاریخه پورې په دې پیپل پارټۍ کې یم او یم مسی. سره صاحب داسې کوم خاص خاص کسان دي چې د هغوی د وجې نه په څو کلو کې د پاکستان پیپلز پارټۍ جوړې مضبوطې شوې دي؟ په وخت سره چې ونو اسلم خان چیئرمین و مرحوم اوس مړ شوی دی، هغه بچی و، او دا حاجی مختار او حاجی قیاس قیاس دا کسان و، او تر نن تاریخه پورې دی یو دغه لپ ډېر باندې ولاړ. ډاکټر صاحب پاکستان پیپلز پارٹی په څو کلو کې یو ټایم کې ډېر هاي پوزیشن کې وا، او تقریبا د پیپلز پارٹی چې وا هغه به هر الیکشن وکړو، دا وی د پیپلز پارٹی د زوال وجوهات څه دي؟ سوال دې ډېر خسته وکړو. چې کله عدت الله خان سیاست ته راپور وتېدو، نو چونکې آ زمونږ د کلي زمونږ د علاقې وو، نو زمونږ دا څومره دغه چې کوم دي، نو دا ټول عدت الله خان سره وتړلی شوی. په دې وجه باندې زمونږ د پیپل پارټي لکه غوندې کمزورې شوه. او بله خبره دا ده چې د افتخار خان جګړه د پیپل پارټۍ نه چې کله هغه لاړو، نو زموږ پیپل پارټۍ ورو ورو په پرېوتېدو شو. د هغه نه پس مونږ ته دا شان یو ښایسته قابل ترین کس کنډیډیټ رانو چې هغه زموږ دا پیپلز پارټۍ ویښه شي او روچته کړي. سره صاحب د پاکستان پیپلز پارټۍ چونکې تاسو څه دي درته وایي، د څو کلو د پاره د پاکستان پیپلز پارټۍ خدمات څه دي؟ د پیپلز پارټۍ خدمات خو ډېر دي. نمبر یو خدمات خو دا دي چې زموږ ایم پی اے چې کله افتخار خان جګړه وه، نو هغه چې څونه عدل څونه کارونه څونه منډې ترډې دې کلي لپاره نه چې بلکې هر کلي لپاره، هغه کې خو زیات تر څوکنو لپاره، څوکنو لپاره کم از کم کم از کم په دې ایجوکیشن کې، په سوی ګیس کې، په زراعت محکمه کې دونه غریبانانې خپو کړي دي چې کم از کم امی په 1500 کسان په دې محکمه کې برتی کړي دي، او د کورو د کوڅې ټولې پخې کړي دي، سکولونه اپګریډ کړي، پرنګي سکولونه جوړ کړي، چار دیواریانې وتوالي دي، د جنکو های سکول چې کوم هغه بریک کړی افتخار خانو، دا چند د سوکرنو های سکول چې نمبر دو. اصلي خبر خو صرف دا ده چې کوم دا سوګی چې نن موږ هر یو غریب دي فایدې لو، دا کسې چې کوم دی دا افتخار خان جګړه یو غټه کارنامه وه. نمبر تین اوس کو تاسو ګوري په چوا ګجر کې سبزی منډی ده، سبزی منډی افتخار خان جګړه راوستې وه، پیپل پارټی راوستې ده، پیپل پارټۍ زموږ کنډیډیټ افتخار خان جګړه راوستې وه، او دا چند ډېر نور دا چند ډېر دغه دي چې مونږ هغه وخت سره
دا افتخار خان جګړه ډیر مينو مو سره سره ډیر او هغه جوړ چونکی هغه چې کله د پیپل پارټي ښه د بینظیر سکیم سپورټ پروګرام چې کوم دی هغې نم نن په څوکانو کې ډیر غریبانانو ته فایده ده او مفید ثابت شوه. دا هم د پیپل پارټي یو غټه اهم کارنامه وه. تاسو یو زوړ جیالۍ د بټو نظریه خاص خصوصیات څه دي؟ د بټو نظریه خو د غریبو عوامو سره حکول مزدور کسان دې کسانو ته هغه یو ډېر یو دغه ورکړه چې دا مزدور او کسان خوشحاله د هغه نظریه د هر په تعلیمي لحاظ سره هم ټیکوه هر یو طریقې سره ټیکوه که نوکر پیشو وه هغې سره هم ټیکوه د هغه طریقه کار بالکل صحیح و. د دې وجه نه زمونږ خپله دې پارټۍ سره زمونږ ډېره مینه وه. ډاکټر صاحب دا راته ووایي چې د پیپلز پارټۍ سره ستاسو ریلیشن چې دی ډېر زوړ دی، د فقط هم سره ډېر زوړ دی. دا هغه پیپلز پارټۍ کوم داسې خصوصیات دي چې تاسو ته متاثر یې؟ د پیپل پارټۍ خصوصیات خو ډېر دي، کم هم به انسان وي. موږ ته پیپل پارټۍ پہچان راکړې ده، په دې ملک کې شان شناختی کارت رایس کو پاسپورټ یې رایس کو، خصوصا هر یو کس ته خپل خپل حق ورکړی دی. که مزدور دی، که غریب دی، که کسان دی، که نوکر پیشه دی، هر چا ته خپل خپل حقوق ورکړي. بینظیر چې کوم وه دا واحد یو لیډر وه چې په اسلامي نړۍ کې دا وزیر اعظم وه. پیپل پارټي خصوصیات دونه دي چې هغه مونږ څو نه وایو هغه کم. ډاکټر صاحب په اخر کې به خپل کلیوالو ته تاسو څه پیغام ورکوئ؟ زما خو کلي ته دا پیغام دی چې خپل تعلیم جاری ساتئ او د خپل کلي لپاره دا شانتې هلې ځلې وکړئ چې زموږ د کلي نوم نور ښایسته شي، ځکه چې تعلیم دې لپاره نه دی چې تا تعلیم وکړو هغه تا ځان لپاره وکړو، نه، هغې لپاره دا چې ته د کلي د خلکو د غریبانانو د مسکینانو څه مرسته وکړي. موږ د جناب حاجی امداد الله خان چمکنی صاحب ډېر ممنون او مشکور یو چې هغه خپل مصروف ترین ټایم کې چمکنی ټی وی لا وغوښتو او تاسو سره د چمکنی ټی وی اسکرین باندې خبرې کړې. په دا خبر سره تاسو نه اجازه غواړم، انشاءالله بیا ملاویږو د یو نوي میلمه سره. هغې دمې پورې تاسو نه اجازه غواړم. د الله په امان.